چې نمبر څوک د چا لغه ما چې خبرېږي زه به مړ وم زه ستا لغه ما بسم الله الرحمن الرحیم د لکڼو ادبي بهیر لیکوالانو شاعرانو او د ادب ټولو مینوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نمتی اولاد رابیو شیر بدر سر وړاندې کوم بیگا یو څوک په خوب کې را روان می لکته ما هم دومره نیولی له گریوان می لکته تمبل وی ملالی وی میوندی سندرې وایي ګل ګل په خپلو وینو وایو خان می لکته تمبل وی ملالی وی میوندی سندرې وایي ګل ګل په خپلو وینو وایو خان می لکته د سپین زر جام کې سپین اوبو تا جل وهلی نیمګړی مې په غیږه کې ارمان می لکته یو څوک د جوارګر احساس ته سیوري لاندې راشي یو څوک د جوارګر احساس ته سیوري لاندې راشي بایللی بیا ټول سر او سامان می لکته یو څوک د جوارګر احساس ته سیوري لاندې راشي بایللی بیا ټول سر او سامان وی لکته زما پختون پختون نارې دې او پنغارې نه راخیږي لحاظه په دې تور کې پندیوان وی لکته مذهب پختو او خاورې توکړې د لانور هم پراتم په لستونو کې ماران وی لکته مذهب پختو او خاورې توکړې د لانور هم پراتم په لستونو کې ماران وی لکته رودلی دا خاور لکو ملک شو ددی رودلی دا خاور لکو ملک شو ددی خو بیا هم ددی خاورې دښمنان وی لکته رودلی دا خاور لکو ملک شو ددی خو بیا هم ددی خاورې دښمنان وی لکته زما پختون ارمان لکه لوټ شو جنگلک دی کابل از ما به هم داسې داستان وی لکته زما پختون ارمان لکه لټ شوی جنګلک دی کابل زما به هم داسې داستان وي لکه د بل بیت چې حجره به وي یاران به وي خو زه به پکې نه یم حجره به وي یاران به وي خو زه به پکې نه یم سمسور به دا تمام افغانستان وي لکه تا زبالو پټ نه وي شو د ستا صدر ترابا څه با ته لا جواب دي څه تا ته لا جواب نسبالو پټه نشو دي د ستا صدر ترابا څه با ته لا جواب دي څه تا ته لا جواب ابل شری مت یولات را دی چی ای چی سر پوینو بار تر سلو کالو اخر ور واخلی چی نار تر سلو کالو بیا د ان حق او د سرور ناری وخکاری ما ته د منصور او د منظور ناری وخکاری دا غنی خغه غنی دانش اسنای رنگ لري دانش اسنای رنگ لري جنت د مزدور روان تو پونه ته پن لري دا غنی خغه غنی دانش اسنای رنگ لري جنگ ته دای مزدور روا تو پونه تو پنګ لري خدای کس پر لای راوستو نه دادختی واخه شلو خدای کس پر لای راوستو نه دادختی واخه شلو خیر دې کو کوروس دیوالو نه پاخه شلو دا غم تار نه منو دا مون سره قبر ده هغه د تاریخ جبر داد تاریخ جبر ده دا غم تار نه منو دا مون سره قبر ده هغه د تاریخ جبر داد تاریخ جبر چې احمد شاه په درانوي کې وکس ودای د خپل کندي مور د زړه جرس په یو فکر باندې ودی د لوک لښو وکار سي بیا د وخت په تیریدو باندې ملک شو او مو خلک وای پنځم عمر مشه ور سره چپلانا تر بولانا د هرات تر هلمند او بلخ باغلانا ام پراتو شلو ډیلی تر اصفهان واسي نه تر مو تر وهانا په هنملا په یالیا ننګیالیا تریالیا غټیالیا صدر احمد علی پپلار او پادیش آزادی د سپیشل مور سي دیشا موسس د لوی افغان وزارت څنګه مؤسس د لوی افغان ویتا تر زنا د خطر خالی نه د سرخندنه کای دې ګنو په کور کې خینه دنه نه چې خوشحال څو خوشحال بیگ او یو نواب د مغول په دربار باندې سیراب چې خطرې په سر واخیست نو سر شو د غسر بیا د خکونه سر لکه شو چې پختون شو نو بیا هله ستر خوشحال شو خوشحال څو خوشحال بیگ او یو نواب د مغول په دربار باندې سیراب چې خطرې په سر واخیست نو سر شو د غسر بیا د خکونه سر لکه شو چې پختون شو نو بیا هله ستر خوشحال شو خپل وای تاسو پختې لدنه د خطر خالی نه د سرخندنه کوي رګي په کور کې نه ده خپل وای تاسو پختې لدنه د خطر خالی نه د سرخندنه کبیرېږي نو په کور کې نه دننه
منصور صاحب یو غزل به درته ووایم چې چې زړه مې ستا قدم ته ایښودلی دی زړه مې ستا قدم ته ایښودلی دی درد خو به کوي زور زغملی دی زړه مې ستا قدم ته ایښودلی دی درد خو به کوي زور زغملی دی چې ته هم زما په سترګو پېژنې ته یې هم زما په سترګو پېژنې ما خو ستا په سترګو پېژندلی دی ته یې هم زما په سترګو پېژنې ما خو ستا په سترګو پېژندلی دی ستا تصویر مې هېچا ته ونه خود ستا تصویر مې هېچا ته ونه خود او ما لا پسینه پورې نیولی دی ستا تصویر مې هېچا ته ونه خود او ما لا پسینه پورې نیولی دی لاس ورغځوم پکې راګیر به شي لاس ورغځوم پکې راګیر به شي هر څوک کمې ګوت نه وتلی دی چې څه درته د یار د شونډو ووایم څه درته د یار د شونډو ووایم ګل یې چې غاښو کې نیولی دی چې یمنصوره بیا هم دیدن نه کېږي یمنصوره بیا هم دیدن نه کېږي نن که جانان کلي ته راغلی دی یمنصوره بیا هم دیدن نه کېږي نن که جانان کلي ته راغلی دی دا یو د دای دی وطن یو شعر به نعمان صدیق تاسو در وړاندې کړم چې دا چې ټول په وینو سور دی دا زما افغانستان دی دا چې ټول په وینو سور دی دا زما افغانستان دی دا چې سم لکه تنور دی دا زما افغانستان دی چې زه چې دا غواړم او ژاړم زه به تاسو ته څه ښکارم زه چې دا غواړم او ژاړم زه به تاسو ته څه ښکارم دا زما په هر غرور دی دا زما افغانستان دی چې دا دانه وانه چې پروت دی دا بې مور چې ژاړېږي وکار صاحب دا دانه وانه چې پروت دی دا بې مور چې ژاړېږي هر سړی پکې چور چور دی دا زما افغانستان دی دا دانه وانه چې پروت دی دا بې مور چې ژاړېږي هر سړی پکې چور چور دی دا زما افغانستان دی چې زه چې نعمان زه نعمان صادق چې پرې مین یم زه نعمان یې رب نه غواړم زه نعمان صادق چې پرې مین یم زه نعمان یې رب نه غواړم دا زما عقل شهور دی دا زما افغانستان دی له توجه څخه مو زرګونه نړۍ